د انسان په شکل کې دجال او کذاب چې ځان ته مولانا محمد یوسف بنيري هغه د اسلام په حواله سره د جهاد په حواله سره د مفتی تقی عثماني صاحب دیگر علما په حواله سره یو څو خبرې کړلې بلکې غولې خړل دي هغه خبرې تاسو اورئ ان شاء الله تعالی د هرې خبرې به ان شاء الله ته زه جواب ورکوم د حقیقت په دایره کې دننه او بالکل داسې نه چې زه په هوا کې خبرې کوم بلکې د قران او حدیث نه او حقیقت چې کوم دی هغه به زه ان شاء الله تعالی بیانوم د بکواسات تاسو لومبه واورئ د هغې نه پس په دې باندې خبره کوم आज आपके ऊपर जिहाद फर्ज हो चुका है। अब सिर्फ जबानी जमा खर्च से हम अल्लाह के सामने आपको जवाब देने के काबिल नहीं। अब सिर्फ जबानी मजम्मतों से हम अपने जिम्मेदारी से ओहदा बरा नहीं होते। वाह वाह। तमाम मुसलमान हुकूमतों पर दर्जा ब दर्जा ये जिहाद फर्ज है। आंखों से मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दे सरकारी मुला दे د پاکستان او د لکه څرنګه چې د اکبر بادشاہ په زمانه کې ابو الفضل فیضی ډیر ذهین انسان او خواغه دین الهی جوړ کړو نو زمونږ د ریاست سرکاری مولا او سرکاری ابو الفضل فیضی څوک دی دا مفتی تقی عثماني صاحب دی او د فلسطینیانو په قتل عام باندې دومره ننګ وکړو چې چغې کړې او ټولو مسلمانانو حکومتونو باندې دا ثابته کړه او فتوا ورکړه چې په تاسو باندې اوس جهاد فرض دی او وی چې دا تش مذمتونه تش قراردادونه په دې باندې کار نه کیږي ځکه چې هغې لګیا دي د مسلمانانو قتل عام کوي او موږ تش مذمت کوو نو ستاسو فوجونه د څه دپاره دي تاسو د څه دپاره د خبره خو کړې دا ډېر منطقي انسان دی که نه انتهایی ډېر منطقي دی د فتوا په چا باندې ورکړې چا دپاره ورکړې دا د حکومتونو دپاره چې بی د مسلمانانو حکومتونو هغوی له پکار دی چې جهاد وکړي لکه چې دې سره فوجونه دي د دې سره اسباب دي د جنګ خو هغه پښتو کې وایي چې لورې تا ته ویمه انګورې ته یې اوره دو خو داسې فتوا نشو ورکولی عوامو ته چې بی راوځئ او ځئ خو د بلې نه راتاو شو اوس هر سړي دا تسلیم کړه چې واقعي په فلسطین کې جهاد فرض دی نو یو خو زه پښتنو ته په پښتو کې ځکه لګیا یم چې دا خو د یوې فرقې ملا دی ځان ته مفتي وایي او ما تاسو ته حقیقت هم ښکاره کړو په ټوله دنیا کې جهاد د سره نشته او په فلسطین کې چې کوم جنگ روان دی نو دا د عرب او د اسرائیلو په منځ کې روان دی او اسرائیل هم د هغې عربو سره جنګ کوي څوک چې د هغوی مزاحمت کوي او د فلسطین په ځمکه باندې جنگ دا په اسلام نه دی او دا په مسلمانۍ نه دی په اسرائیلو کې پخپله هم مسلمانان اوسي پخپله پکې هم جماعتونه شته دی نو که فرض کا دا د اسلام او د کفر جنگ وی نو ړمبې خو به د خپل وطن نه مسلمانان شړلي وو هلته به وجلي ختم کړي وو نو پښتنو له پکار دی چې په هوش کې راشي او په داسې فتوو باندې غوږ نه ډکوي ځکه چې دغه خوره باندې یعنی د عربو په خوره باندې جنگ د کفر او د اسلام نه دی ٹھیک شو بیا تاسو ګورئ چې د په حکومتونو باندې جهاد کوي او تقریر کې ورته خبره کوي پرجوش تقریر دی که نه نو ته خو ابوالفضل فیضی سرکاری مولا او تمام اسلامی حکمرانان تا پیژني نو کو داسې څه خبرې چې یاره مسلمانانو له اوس جنگ پکار دی د اسرائیلو لار نیول پکار ده د هغوی لاس نیول پکار دي نو لاړ شه د ټولو اسلامي حکومتونو د اسلامي ملکونو دوره وکړه د حکمرانو سره میلاو شه او هغوی ته ووایه ښه په پټه په پناه باندې خفیه طور چې بی څه وکئ
دا دلته کې چې تا د سټیج نه کومه چغه وکړې کومه فتوا دی په سټیج ورکړې ده نو دا تا د حکمرانانو لپاره نه ورکړې، تا د عوامو لپاره ورکړې. او په عوامو کې پتا باندې چې ډېر څوک پښتانه دي په کراچۍ کې د لستان هم نه راغونډېږي، ټول پښتانه دي، د شاګردان هم پښتانه دي، د باډي ګارډ هم پښتانه دي، په د باندې سر ورکوونکي هم پښتانه دي، د په فتوو باندې عمل کوونکي هم پښتانه دي. نو ځکه دا خبرې په پښتو کې کوم. تو جی جناب تاسو چې کوم دی د دې جناب دا خبرې واورېدې، د دې شکل د سړی وګوري سړی چې دا چېرته فرشته ده، لیکن دننه چې کوم د په دې جسم کې کوم غلاظت پروت دی هغه چې کوم د ژبې نه راوځي د هغې نه تاسو اندازه لګولی شئ چې دا چې کوم دی خلکو له چې کوم دی دوکه ورکوي خپل د دې ګیري په ذریعه، خپل د دې پټکي په ذریعه، خپل د دې حلیې په ذریعه باندې د دې چې کوم اصلیت دی هغه د دې ژبې نه معلومېږي چې د کم قبیل انسان دی. دا هغه سړی دی چې د لومړی دا خبره وکړه چې مفتی تقی عثماني چې کوم دی د درباري ملا دی. درباري ملا هغې ته ویل کېږي چې هغه د سرکار کس وي. او مفتی تقی عثماني صاحب په حواله تاسو دا خبره وکړم چې داسې معمولی شخصیت نه صرف د پاکستان د حده پورې نه دی بلکې صرف د پاکستان نه بلکې د عربو چې کوم علما دي د هغو استاد دی او د یورپ پورې چې کوم دی خلک د دنه مستفید کېږي. په سینکړو باندې د کتابونو لیکلي او لګیا دی د دین خدمت کې. دغه شانتي اسلامیک بینکاري په نوم باندې چې کوم دی د سود په مقابله کې د یو سلسله شروع کړله او یقیني طور پر دام یو غټ چې کوم دی اقدام دو چت کړل په دې امت مسلمه باندې باقاعده احسان کړل. د هغې نه علاوه سرکاري ملا هغې ته ویل کېږي چې سرکاري فتوا ورکړي. د چې کوم فتوا ورکړله یقیني طور پر هغه فتوا چې کوم دی سرکار نه مني. کچېرې سرکار دی سرکار کس ویل د بچرم داسې د جهاد فتوا نه ورکوله. سمجھ کې مو خبر راځي زمونږ سرکار چې کوم دی هغه دا نه غواړي چې موږ جهاد وکړو. د جهاد د نوم نه خو ته الرجي ده د بیا څنګه د جهاد فتوا ورکوي. دویمه خبره دا ده چې د سره سرکاري څه عہده نشته بلکې د وفاق المدارس العربیه پاکستان چې کوم دی صدر دی. هغه وفاق المدارس چې په پورا پاکستان کې د دوی په علاقو چې کوم دی مدرسې دي او دا سرکاري اداره نه ده بلکې پرایویټ اداره ده څنګه چې عام مدرسې دي. دویمه خبره دا ده د لومړنۍ خبره خو دا ده چې د دا خبره کړله چې د سرکاري ملا دی د هغې ما تاسو ته جواب درکړ چې د سرکاري ملا وې نو د چې کوم دی بس سرکار مخالفت پې نه کوو. نن سبا چې کوم سرکار دی هغه خو د هغو خبره کوي هغه چې کوم دجالیان اسرائیلیان دي د هغو خبره کوي د هغو په حمایت کې دي. نو چرې داسې نشي کېدی چې کوم سرکار دی هغه څه غواړي او د هغه سرکاري درباري ملا وي هغه د هغې چې کوم دی مخالفت وکړي یا چې هغه څه نه غواړي او د هغه خبره وکړي داسې نشي کېدی. نو دویمه خبره دا وکړه چې د جهاد اعلان کړل دا چې کوم دی د پښتنو لپاره کړل. یاد وساتئ په دې کې دی انسان د دجل نه کار اخیسته هغه په خپل بیان کې دا خبره کوي بلکې د هغه د بیان چې کوم دی الټه مقصد علي په خپل وي دی چې دا اعلان خود د حکومتونو لپاره کړل خو اصل دا مقصد دا دی چې دا عام مسلمانان چې کوم دلار شي جهاد جناب والا هغه په خپل بیان کې په خپل دا وجه احساس چې کوم دی طاقت ته احساس پاور رہے هغه باندې کې ظلم روان دي تاسو چې کوم دی فوجونه دي ټینکونه دي تاسو هغه استعمال کې داغي په ذریعہ باندې چې کوم دی تاسو د صاحب اختیار ہے اختیار ہے تاسو چې کوم دی طاقت ته زګه په تاسو باندې چې کوم دی جهاد واجب دی. لیکن دلته کې د سوي چې بای دا خو اصل کې خبره پښتنو ته دی چې کوم دی ځان ته قوم پرست وي لیکن د حقیقت قوم پرست هم نه دی. کچری دی پښتون وي حقيقي معنی پښتون وي نو د په زړه کې چې کوم دی پښتون سره چې کوم دی هغه مؤمن وي پښتون چې کوم دی خاندانی مسلمان دی د په زړه کې د مسلمان درد. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي المسلم کجسد واحد مسلمان چې کوم دی د یو جسم مانند دی د جسم په یو حصہ کې تکلیف بسترګه تکلیف پورا جسم کې تکلیف لیکن د چې کوم دی د صرف چې کوم دی د پښتنو خبره کې زه الحمدلله ستانه زیات چې کوم دی غټ پښتوني زما حسب نسب معلوم دی ساخو باندې حسب نسب نه معلوم لیکن زه پښتون مې الحمدلله مسلمان یم زه په پښتون پوهیږم او په مسلمانیت هم پوهیږم موږ ټول مخکې مسلمانانو بیا پښتانه. بهرحال دا خبرو کړه چې دا خبره چې کوم د پښتنو لپاره کړله دا د اصل کې چې کوم دی هغه جهاد تلیږي د پښتانه به دې نه کوم دی دا په افغانستان خو نه دی چې دلته بارډر بکراس کې هغه کوم ملکونه دي. بهرحال هغه چې دا خبره کړله هغه د سرکاري چې کوم څومره حکومتونه دی هغه په حواله سره خبره کړله په دغه کې د دجل نه کار علي دغه چې کوم فتوا دغه چې کوم دی بل طرف ته چې نه د پښتنو لپاره خبره کړله په دې کې د دجل نه د کذب نه کار غسره د دې معلومیږي چې د کم قبیل انسان دی چې دا شکل صورت چې کوم دی دا خود مسلمانانو جوړ کړل لیکن د دنه چې کوم دی دا هغه
د دجالانو د يهوديانو چې کوم دي د ایجنټ دی د هغه په حق خبره کوي. دویمه خبره دا وکړه، اخیری خبره دا وکړه، دا چې جنگ شروع دی دا چې کوم دی دا چې کوم دی دا د مسلمانانو د کفر جنگ نه دی، بلکې دا خو د عربو او دغه واپس کې جګړه ده، د عربو او د اسرائیل واپس کې جګړه ده. زه تاسو ته دا وایم چې دا چې کوم دی پوره امت مسلمه ټول خلک چې کوم دی دا چې دا د صرف د دې وجه باندې جګړه ده چې هغه دغه ځمکه د فلسطینیانو چې مسلمانان دي دا د هغه ځمکه د درغلي باغی باندې قابض شوی دي. سمجھ کې خبر راځي. نو وس اگر لګي دوه خپل دغه ځمکه نو باسي وزدي د شیخ چلی ته زدا وایم استاد ځمکه دا استاد ځمکه باندې ته یو سړی را شکینی مثال در پر کندري را شکینی بي او سبا چې کوم باغی باندې قبضه ولګي و چې بای په د استاد سره چې کوم ستاره کور مور پاتې دام چې کوم د ماته حواله کوي نه وزل ریشه ته بس کې ته به داغینه وزي کې خپل مزاحمت به خپل چې کوم حق په دغه باندې په اسلام کې خدای چې خپل د حق لپاره انسان لړاويږي هغه چې کوم دی شهید دی. دا چې کوم خلک ته دا يهوديان دو ازلي دشمن دي مسلمانانو، دو رسول الله صلی الله علیه وسلم والی تر اوسه پورې د اسلام د مسلمانانو ټول هغه دشمنان دغه دي. او تاسو ته چې دا نه د عربو واپس کې جګړه ده، د مسلمانانو د کفر جګړه نه ده، دا د مسجد اقصی جګړه ده، د قبله اول جګړه ده چې په هغه باندې دوی قبضه کول غواړي. او بل طرف دغه مسلمانان دي چې ولاړ دي او خپل بچی چې کوم دی هغه چې کوم دي شهیدان خپل نسلونه ختم کړي لیکن ولاړ غټ غټ افری وته کیږي لیکن هغه نه قبلې وجه صدا چې د مسجد اقصی د بیت المقدس د تحفظ لپاره غوناستل دي ټول امت مسلمه چې کوم دی هغه جنگ لړاوي او ته چې نه دا خو چې کوم دی د عرب واپس کې جګړه ده. دغه شانتي خپل په دې ویډیو کې دی دجال او کذاب دا خبر مونږ کړه چې په دې وخت کې په دنیا کې په یو ځکه jihad نشته ټول دروغ دي. حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي الجهاد ماض الى يوم القيامه، jihad چې کوم دی دا مسلسل تر قیامت پورې جاری وي. آیا نعوذ بالله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره دروغ کړل یا دا سړی دی؟ په دې کې چې کوم دي دوه خبرې کېدې یا خدا دروغ وي یا نعوذ بالله کچري د تر رښتینه وي نو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دروغ وي. نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. نو د دومره کذاب دی چې په دې وخت کې په دنیا کې چې کوم د چرم jihad نشته. حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې تسلسل سره مسلسل چې کوم دی jihad به جاری وي تر قیامت پورې. الجهاد ماض الى يوم القيامه. دا چې کوم د فلسطین دا روان دي دا jihad نه دی چې دغه jihad نه په دنیا کې به jihad د نوم نشته. نو د دین معلومیږي دا چې دا د کم قبیل سره دی د بظاهر ځانته مسلمان وي شکل صورت دین مسلمانانو جوړ کړل ګیره پریخي دا لیکن در حقیقت دا د دجالی لشکر چې کوم دی یو دجال او کذاب دی چې د څومره خبرې کړلې دا ټول دروغ وایي. ما تاسو مخې ته چې کوم دی حقیقت مخې ته بیان کړ. بهرحال په دې حواله سره د دې دجال په حواله سره د کذاب په حواله سره د چې هم دا دروغ ویلي دې حواله سره تاسو سره دا په کومنټ سیکشن کې خپل رائے چې کوم دی ضرور راکړئ. اجازه راکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.